د دې د رولر او د ګرډ لاین د دې د پر راغلو م ټیک ته ورکلو کله کوته صحیح ده دا دوه اوس چې دا ډاکومنټ میپ او دا ټیبل نه دي دا یو به کوو صحیح ده ګوره دا څنګه کار کوي هلکه لږ وختي راځي ها دی هو ګورئ دا څه کار کوي ګورئ په فرض کا دلته کې ما لیکل کړي دي که نه په ماوس باندې ټیک ده او په دې پیج باندې ما نور لیکلم کړي دي فار ایگزامپل کیبورډ مې لیکلی دی پوهېږې په خبره بیا مې نیکسټ پیج واغشته زه دویم پیج ته رالم او په دې باندې مې ولیکله ایل سی ډي مې ولیکله څو پیجز مې واغشتل دوه پیجز مې واغشتل نو ما څه چل وکړو ما داسې کار وکړه که نه چې د دې از هول غونډ سلیکشن مې واغشتل لومړنی مې ځان ته ډاکومنټ میپ آن کړو ټیک ده چې څنګه ډاکومنټ میپ زه آن کړم که نه نو چې کم هیډنګز ما ورکړي هغه اټومیټیک ټوله دلته کې رالل که زه دلته کې ورکوم کیبورډ ته ځم کیبورډ ته به مې بوځي که فرض که ایل سی ډي ته ځم ایل سی ډي ته به مې بوځي که فرض که ماوس ته ځم ماوس ته به مې بوځي کلیر ده دې ته پورې نو تاسو چې کله از هول غونډ ټول بکس ولیکئ او بیا تاسو په دې باندې کلیک کړئ تاسو یو ټاپک ته تلل غواړئ نو په دې باندې کلیک کوئ تاسو به زر زره په اسانه باندې بوځي صحیح ده او که ان کیس دلته کې دا یو سلیکټ کړم که نه بیا ما ته پیجز شو کوي ورته وګوره اوس ما ته پته نه لګي چې په دې ځای باندې ما کم ټاپک لیکلی دی زه کله په دې باندې کلیک کړم که نه نو دې ما ته وایي چې لکه دا خو ایل سی ډي ده یا فرض که په دې هول غونډ پیج باندې کلیک کړم دې ته چې تا په دې باندې دوه ټاپکس لیکلي دي نو دواړو کې څه فرق دی دواړو کې دا فرق دی که نه چې دې تا ته از هول غونډ پیج درته شو کوي او دې تا ته چې دی که نه ټاپک شو کوي پوهېږې په خبره باندې اوس که ان کیس یو کس دا آن کړی دی دلته ټیک ته ټاپک ما ته شو کوي که زه پرنټ پریو وګورم د دې که نه نو یاد ساتئ غوره دغه پرنټیبل نه دی ها دا یاد ساتئ تاسو صحیح ده که نه دغه څیزونه موږ سره څه کېږي پرنټ کېږي نه صحیح ده دا یاد ساتئ صرف د دې لپاره دی چې کله ته ایز هول غونډ بک جوړ کړې او ته ټاپک چې کې چاته هی چې لکه دا ټاپک مې لیکلی دی یا ته وګوره دا کیبورډ ټاپک مې ټیک لیکلی دی که غلطه یا فرض که دا ټاپک وګوره ټیک دی هغه بس پرنټ ته نه واخله نو ته بس څه یو ټاپک پسې ګرځېدې دی مارې پوهېږې په خبره باندې څه کوېسچن پکې شته او دې ته ته ایز هول غونډ پیج درته شو کوي ورته وګوره چې لکه څو پیجز دي داسې ورپسې بیا راځي که دې ځای کې ان کیس زه نور پیجز علم کنټرول انټر کنټرول انټر کنټرول انټر هغه اټومیټک ټول هلته کې راځي دا یاد ساتئ تاسو صحیح ده نو کوېسچن پکې شته بلو ها ما داسې کار وکړه که نه چې منځ کې پیجز مې پرېښودله او په دې پیج باندې زه ودرېدم دلته کې ما ولیکل فار ایگزامپل ومې لیکل څه شی منیټر منیټر مې ولیکه فار ایگزامپل ټیک ده بیا رالم په دې باندې مې کلیک کړه نو دلته ورته وګوره هغه ورسره راغلی دی هغه سره نشته پوهېږې په خبره باندې که نه په سټپ بای سټپ هم او چې کم انیشل کې کم سټیجز کې تا لیکلي کړي دي هغه به راولې ته ټیک ده ګوره ورته لکه ان کیس زه رالم ټیک ته ده زه چې دی که نه همدې کیبورډ او موس دې ځای کې زه یو بل ټاپک لیکم فار ایگزامپل دا دواړه چیکونه مې څه کړل دا مې لرې کړل ټیک ده نر حالت کې زه لیکل کوم فار ایگزامپل ریم مې ولیکه ټیک ده بیا راځم دلته کې په دې باندې زه کلیک کوم نو ورته وګوره څه پکې راغلي دي یا زه راشه په دې باندې کلیک کوم نو ورته وګوره څه پکې راغلي دي که په دې باندې کلیک کوم نو هغه ریم راته د هول غونډ پیج راته شو کوي ورته وګوره پوهېږې په خبره باندې او که فرض که ښکته راځې که نه ښکته تا ته وي چې تا په دې پیج هم لیکل کړي دي او که زه په دې باندې کلیک کوم نو ته وګوره بیا راغلی دی څه نه دی راغلی که زه داسې کار وکړم ان کیس دغه ته پکې ګورئ زما کمې خبرې ته کوم دې ته ګورئ که زه داسې کار وکړم چې دې له زه څه ورکړم یو لیول 1 دلته شته دا مې ولا ورکړه بیا دلته کې رالم کیبورډ له دلته کې لیول 1 بیا دلته راشه څه شه ایل سی ډي څه یو لیول 1 او بیا ریم لیول 1 اوس راشه ته چیک کړه په دې باندې مې کلیک کړه نو اوس ورته وګوره ریم او ایل سی ډي هر څه ورسره راغلي دي نو تاسو لیول 1 ورکړئ که نه نو بیا به څه کېږي از هول به ورسره غونډ راځي که نه ورکوئ والا بیا به ورسره نه راځي بیا بس هماغه انیشل هغه به راځي موږ سره شارټکټ یې کنټرول الټ 1 دی ها دا لیول 1 څه شارټکټ دی کنټرول الټ 1
صحیح ده ګوره ورته زه چې دی که نه د ریورس له چې دی که نه دې له زه څه ورکوم یا هیډنګ وله ورکوم ټیک ده دې له ما ورکړل چې کنټرول آلټ 1 ته وګوره هیډنګ یې واخیسته که نه لیول 2 شارټکټ دی کنټرول آلټ 2 صحیح ده د لیول 3 شارټکټ دی کنټرول آلټ 3 کلیر ده دې ده پورې دا یاد ساتئ تاسو ها نو د دې شارټکټس موږ سره څه دي د دې چې دی نو کنټرول آلټ 1 د دې کنټرول آلټ 2 د دې کنټرول آلټ 3 صحیح ده څه کوېشن پکې اوس شابه ووایه راته دې دوه کمانډو کې لیول 1 ضروري دی وله ها ځم مخکې بل زوم راځي موږ سره زوم څه کار کوي ګوره ورته زوم خو یو داسې زوم کولی شي چې کنټرول بټن پریس کې او د موس کې چې کومه بټن ده دا سکرولینګ والا داسې کوی تا ووایه ته وګوره کلیر ده یو خو دا خبره شوه دې ځای کې ورته وګوره څه لیکلي دي 377 بیا ورپسې داسې راځئ د دې ځای نه ایز ا هول تاسو کولی شئ دا وړ لاست کې 10 پورې راتلی شئ تاسو او چې کله زه میکزیمم ته ځم که نه تر 500 پورې تاسو تلی شئ minimum چې دی نو 10 دی او میکزیمم چې دی نو 100% 500% دی صحیح ده بله خبره دا ده ما تاسو ته دا هم ویلي دي چې دا موږ سره پرنټ کېږي نه غواړې ها دا پرنټیبل نه دی که انکیس زه وایم چې دا لیکل خو به راته اوس دومره پکار دی چې غټ غټ راته څه شي پرنټ شي راته نو دا زوم و پرنټیبل نه دی دا نه پرنټ کېږي موږ سره هم که ته پریس که پرنټ پرې ووالې هماغه نارمل حالت کې به تاسو سره ټیکس کېږي هغه سره پرنټ کېږي کلیر ده دې دا پورې نو زوم موږ سره څه دی هغه نه پرنټ کېږي موږ سره ها خو صرف د دې دپاره استعمالو موږ چې موږ ته صرف دغه پیدا وچتو که یا موږ نه څه ټکې لرې دي نږدې دی چې موږ ته وښکاري بس نور دا پرنټ کېږي نه کلیر ده څه کوېشن پکې شته ها بل راځي دلته کې زوم دا خو ما کړي دي که نه تاسو ته ها دا ورته وګوره دا ما پرنټ پریو کې زه هولو غوم تاسو ته کړي دي ورته وګورئ دا زوم ټول پکې راغلي دي دا مې کړي دي که نه ښه دا به ویډیو وګورئ په هغې کې شته ټول ها ما پوره ډیټیل سره دا کړي دي دا صحیح ده ها بل راځي دلته کې یا نیو وینډو را نیو وینډو ارینج آله او سپلیټ داسې کار کوي ګوره ورته نیو وینډو داسې کار کېږي که نه که زه فار اګزامپل دلته کې زه رالمه او ته وګوره دا ما یو وینډو کلو کړې ده که نه یو آفس دلته مې واغېشته نیو وینډو بیا رالمه دلته کې دوه مې واغېشتې نیو وینډو څو پیرې مې په نیو وینډو باندې کلیک کړه دوه پیرې دلته راشه وګوره څو پیرې تا ته msworld کلو شوی دی 3 پیرې یو هغه زوړو او دوه مې ورسره وینډوګانې وه هماغه کاپي به علي سیم ها ورته وګوره چې هماغه ورته وګوره که په دې کلیک کوم که په دې کلیک کوم هماغه سیم کاپي ده ما سره کلیر ده دې ځای پورې نو چې کله تاسو ایز ا هول لکه تا یو پیره بک لیکلی دی ټیک ده 50,000 پیجز د هغې نه یو بله کاپي ایز ا هول غونډ ډاکومنټ نه کاپي اخیستل غواړې په نیو وینډو باندې کلیک کړه څنګه کلیک کړمه تا ته یو بل ډاکومنټ کولو شو دی کې څه چینجز کې وغیره هر څه کې تا سره هغه اوریجنل کاپي دا دی پرته ده پوهېږې په خبره باندې بیا ووایم ارینج آل څه کار کوي په دې باندې کلیک کړه ورته وګوره دی ما سره ایز ا هول غونډ څه کړله ارینج یې کړل را سره که په دې باندې کلیک کړې که په دې پوینټ کلیک کړې که په دې کلیک کړې او که په دې باندې کلیک کړې صحیح ده ان کیس زه په دې باندې کلیک کوم نو دا وینډو به ماته څه شي میکزیمم حالت ته به راته لاړی شي او که فرض که زه دا واپس واړه کوم نو واپس به راته وړی شي دې له چې ده نو دا ځانله وینډو ده دا ځانله ده دا ځانله ده کوم ده او دا ځانله ده کلیر ده دې ته پورې که زه فرض که په دې باندې کلیک کړم که نه دې ته تا ته وایي که نه په دې باندې پوه شوه په رینج آل باندې دې ته ته وایي چې څه شی ویو سایډ بای سایډ سایډ بای سایډ مطلب څه دلته کې ګوره یو ما سره دا یو ده نو دې ته لیکلی دی که نه 1.2 یې ورته لیکلی څه دی 1.2 یې لیکلی دی که نه ها دې ته څه لیکلی دي تاسو وګورئ دې ته لیکلی دي 1.3 دې ته څه لیکلی دي 1.4 یې لیکلی دی دې مطلب څه دی دلته کې ګورئ ورته زه راځم دلته کې دې ته ته وایي چې کومه وینډو مخامخ راولې سایډ بای سایډ کومه راولې 1.1 راولې نو زه کومه وینډو کې ولاړم 1.2 کې ولاړم نو دا 1.2 به سره راشي او زه ته یم چې لکه 1.4 ورسره راوله پوهېږې په خبره دا والا اوکې که اوس دلته راشي ورته وګوره نو دوه وینډوګانې تاسو ته څه شوي آمنې سامنے راغی 1.4 به پکې وګوره چېرته دغه ده که نه دغه 1.4 به یې څه کړي دا به یې لیکلي ها کلیر ده دې ته پورې واپس زه په دې باندې کلیک کوم یا څه شوم او دا چې یا دا چیکونه ترې لرې کړي واپس نارمل حالت ته ځي واپس پای ته راشي صحیح ده که فرض که په دې دا ویو سایډ بای سایډ ته لرې که بس لرې به شي دلته کلیر ده دې ته پورې
بل سپلیټ کمانډ راځي. سپلیټ کمانډ انتهایی امپورټنٹ تاسو 100% دا نور نه یوز کیږي. ها سپلیټ کمانډ پکې یاد کړئ. ټیک ده. سپلیټ کمانډ لاست کوم دا لازمي دی. لومړی ته وګوره هغه وینډوګانې چې کومې مونږ فولو کړي دي. صحیح ده. دې ته ځې دا یو وینډو شو هلکه دا ډیلیټ کا. بله کومه وینډو ده دا یوه ده هلکه یو دا یوه ده ورته وګوره څونه چې ته کولاوې دا والا 1 2 1 2 3 4 څونه ته کولاوې ورته وګوره چې صحیح ده. بیا ته کمې ته چې تلل غواړې ته تللی شي. صحیح ده. دې ته وایي ریسنټلی. ها دې ته وایي ریسنټلی فایل یا ریسنټ ډاکومنټ دې ته وایي. ها دا دې لیکلي هم دي ورته که نه. ها ګوره سرچ ټو څه ډفرنټ ریسنټلی څه اوپن وینډو. کلیر ده. دې پورې موجوده چې کوم حالت موجوده چې کومې وینډوګانې موږ سره اوپن دي هغه ته شو کوي. صحیح ده. څه کوېشن پکې شته؟ څه کوېشن پکې شته لږه؟ څه کوېشن پکې شته؟ ځم مخکې. ها مایکرو ته وګورئ. ها سپلیټ چې دی لاست کې کوو مایکرو ته وګوره. لومړنې مایکرو څه لپاره یوز کېږي؟ ما یو ابجیکټ راواغېسته. ابجیکټ فار ایگزامپل دا ابجیکټ مې راواغېسته. د دې مې زه هولو غون سلیکشن واغېسته او هغې له مې داسې یو کلر هم وله ورکړ. ټیک ده. بیا زه رالم مایکرو ته او مایکرو کې مې دلته واغېستل ریکارډ مایکرو. پوهېږې په خبره؟ په دې باندې کلیک کړه. دې ځای کې وله نوم ورکړه. فار ایگزامپل نوم وله ما ورکړه چې اسد. ټیک ده. کلیر ده دې پورې. او دې ځای کې به وله یو شارټکټ ورکړې. فار ایگزامپل هغه شارټکټ وله ما ورکړ چې کنټرول ا مې وله ورکړ یا کنټرول کیو مې وله ورکړه. دلته ساین که ده. اوس ګوره که نه کلوز که. دې دوران کې ستاسو ریکارډنګ شروع شوی نو که دې له فار ایگزامپل زه معمولي مومنټ ورکړم داسې سټیپ بای سټیپ وله مومنټ ورکوی. ها کلیر ده دې پورې. هغې نه پس چلو که مایکرو دلته کې څه شته سټاپ شته. دلته راشه سټاپ باندې کلیک کړه. چې کله زه سټاپ کړم دا که نه اوس څه شارټکټو کنټرول کیو شارټکټو یو پیره ګوره مومنټ ورکړه کنټرول کیو دې به څه کوي روټیشن به سټارټ کړي. هغه مومنټ چې د دې کم یو که نه هغه پکې څه شو یو ریکارډ شو پکې او شارټکټ یې ما څه ورکړو کنټرول کیو مې وله ورکړو. کلیر ده دې پورې. چې کوم سایډ ته دې له تاسو حرکت ورکړه بس دې به هغه سایډ ته څه کوي مومنټ به کوي. اوس ما سرکل کې وله ورکړه نو بیا دې سرکل کې تاویږي ما سره. صحیح ده. که تاسو لیفټ ته ورکړه که رایټ ته ورکړه دی بیا لیفټ ته ځي یا به رایټ ته راځي ستاسو خوښه ده. صحیح ده. نو مایکرو استعمالیږي د ریکارډنګ ده او دلته لیکلي هم دي چې ریکارډ مایکرو. صحیح ده. ویو مایکرو څه کار کوي؟ ویو مایکرو کې چې کوم اسد نوم ما ورکړو دی کې دا ټوله ریکارډنګ به څه کېږي ایډ کېږي و نومونو باندې. دې کې رن شته دلته څنګه پرن باندې کلیک کوم که نه نو دې معمولي مومنټ دو وکړو نو په دې باندې دونه خاص کېږي نه څه وکړه نو موږ ولا دا شارټکټ د دې د وجې جوړ کړه. کلیر ده. دې پورې معمولي مومنټ کوي. دویمه مایکرو یا چې دې موږ د څه دپاره استعمالوو کنټرول ان مې کړه. دلته راځم دې کې شارټکټس وغیره هم پراته دي. ټیک ده. دلته به راشه څه به والی یو کم ځای کې ده لکه ځای نه مرانو دلته به والی څه ورلډ کمانډ به والی. ټیک ده. دې ځای کې به ولیکې څه شی یو لیسټ LIST به ولیکې چې څنګه لیسټ ولیکم دلته کمانډ ورسره راغی په خپله. دلته راشه رن کا او دلته به څه والی یو دا کرنټ کیبورډ سیټنګ نه دی دا یو به والی دا آل ورلډ کمانډ به نه کلیک کوې. ها ټیک ده. په دې باندې کلیک کا اوکې کا ورته وګوره دا تاسو سره د هول غونډې شارټکټس هم رالل 11 پیج شارټکټس دي دا به ټول که ځان له کاپي کوې که پیسټ کوې کار څه ورسره کوې. صحیح ده. کلیر ده دې پورې لکه. ها بل دا که فار ایگزامپل دې کې ورته وګوره یو حالي ځای شته د شارټکټ نه علاوه ټول ډک دي که نه. ها که یو کس راځي که نه او هغه دلته کې دا بل کمانډ یوز کوي نو بیا به څه چل کېږي. او ما هغه څه لیسټ کمانډ دلته ولیکه لیسټ کمانډ ولیکه رن کا او دلته دا یو چک واله اوکې کا. دې کې تا ته ټول ډګه د دې شارټکټ نشته هغه هم راغلي دی د دې یو پکې شارټکټ شته. ورته وګورئ چې کوم کمانډس پکې شارټکټس نی که نه هغه هم پکې راغلی دی او هغه چې دی 61 پیجز ته رسېدلي دي. بیګې په خبره باندې نو دلته ورته وګوره که نه دا واله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ګوره ورته ها دیکھې 21 22 23 24 په یو پیج کې چې دی نو څو کمانډ دي 24 کمانډ دي که نه
او پیجونه ما سره دي 79 نو ته 24 له په 79 کې ضرب ورکړه چې څه ته ناراضي پیږه په خبره باندې لکه ګوره وته زه ولې ضرب ورکوم په دې مسول کې زه راځم دلته کې مې یو ټیبل جوړ کړ ټیبل کې دلته کې فارموله شته دا دی دې ځای کې ولیکه چې څه شی 79 ملټیپلای کا څه سره 24 سره اوکې کا دین سره لل من سره رازوم کا ادین رالل څه 1896 ته رالل ټیک تا دونه کمانډز دی من سره پدې کې ټیک تا چې کم شارټ کټ پوسیبل دی من سره کلیر ده دې دا پوره لکه څه کوېشن پکښتا ها اوس راځو پدې باندې پېښ وې اوس راځو سپلیټ کمانډ راځو سپلیټ کمانډ څه کار کوي من سره سپلیټ کمانډ دا کار کوي من سره کنه کم ځای کې یار دا دې کنه یو کس راځي دلته کې داسې کار یې کړی دی چې یاره دلته یې لیکلی دی چې نیم دلته یې لیکلی دی فادر نیم سپلیټ کمانډ یوز کېږي په ټیبل کې هم دا یاد ساتئ ځکه مې ته ټیبل آنم کړ صحیح ده هغه دلته کې راځي ټیبل ایکسټینډ کوي ښکته را روان دی دلته کې نیم هر څه یې لیکلي دي چې کله دا ټیبل ښکته راځي که نه نو دې نه د هر څه بره لاړل اوس ما ته پته نه لګي چې دې ځای کې ما څه لیکلي دلته څه دي دلته څه دي دلته څه دي پوهېږې په خبره باندې نو د هغې دپاره دا سپلیټ یوز کېږي په دې پوینټ باندې به ودرېږي او دلته به راشي سپلیټ په والې نو دې ځای کې څه کړه دا لاین کلیک کړه اوس ګوره اوس ته راځه ټیبل لیکه تا ته به هیډنګ په خپل ځای باندې اوس ولاړي اوس په نه ځي هیډنګ او ته وګوره ته په اسانه باندې لیکل کولی شو څه که نیکسټ پیج ته م ته لاړې که نه نو دا هیډنګ به تاسو ته سی خپل نارمل حالت باندې به ته ولاړ و ته وګوره نیکسټ پیج ته زه رالم که نه هیډنګ ما ته ولاړ دي سپلیټ کمانډ ډېر امپورټنټ دی ها ټیک ده صحیح ده چې کله ستا خپل کار هر څه کمپلیټ شو ټول هر څه دو لیکل نو څه کا ریموو سپلیټ کا دې باندې کلیک کا بس ریموو شوه ستا ټوله ډیټا څه شوه لیکلې شوې ده پرته ده صحیح ده کلیر ده دې دپاره بل لکه اوس ته وګوره زه بل پیج ته وړېدم که نه سپلیټ ما سره ولاړو په خپل ځای باندې صحیح ده که نه نو سپلیټ کمانډ امپورټنټ دی ستاسو ها وایه بل وایه like for example دا دی کنه دا دلته زه کله سپلیټ اخلم نو دې سره دا لاین راځي ورته وګوره خو زه کنټرول زیډ کوم دلته کې سپلیټ شو داسې چلو شو ریموو سپلیټ کا ګوره ورته زه راځم دلته کې لیاوټ ته نو هغه څه دی سپلیټ ټیبل دی هغه ټیبل په منځ باندې ډیوایډ کوي او دلته یک ټیبل په منځ ډیوایډ شو او دغه صرف سپلیټ دی صحیح ده ها دې کې چې دی که نه ستاسو د چارټ کې لږې څه خبرې پاتې دي کم دی د چارټ کې لږ ډېر آپشن پاتې دي او دا میلینګ تاسو ته پاتې و ټیک ده دا خو به ته هغې کوي او د ګول په ورځ یا د حالي په ورځ به زه تاسو ته ایکسل شروع کوم بیا صحیح ده ایکسل هم ډېر انټرسټینګ دی ها